بسم الله الرحمن الرحيم. نن بس من خبر ابي پا ویب پیج کانسپٹ یا ڈیزائننگ یا دی ویب پیج ڈیولپمنٹ گورا سو گورتا ویب پیج کانسپٹ یا ڈیزائننگ وی سو گورتا دی ویب پیج ڈیولپمنٹ وی دا چی دے من سرا پزیات کورسونو کی کیگی آخرا کی منگا دی ویب سائٹ ٹائپ لکری خو منگا اوس خپل کورس چی شروع کو اگا دی ایچ ٹی ایم ایل نشو بیا دی ایچ ٹی ایم ایل من سرا ورژن دی نن سبا چی نوی ورژن دی ایچ ٹی ایم ایل دی اگا ایچ ٹی ایم ایل 5 دی چی تاسو ته د کلاس په دوران کې هغه ټیک خیمه چې مطلب مخ کې موږ دا ټیک استعمالو ایچ ټی ایم ایل 5 کې دا استعمالو سہولتونه پکې سونه راغلي خاوس موږ چې د هایپر ټیکس مارک اپ لانګویج یا ایچ ٹی ایم ایل شروع کوو په دې کې زموږ مقصد دا دی چې موږ به د ویب پیج ډیولپمنټ کوو یعنی یو ویب پیج به جوړو ویب پیج خپل د انټرنیټ صفحه ته وي وی خپل ایچ ٹی ایم ایل از ا هایپر ټیکس مارک اپ لانګویج ویچ از یوز ټو کریټ ویب پیج ختم شو خبره Hypertext markup language means that the contents will be displayed on a browser. So, browser have their own mechanism for recognizing web language in HTML is the big boom. We khpala HTML chide yo short review bam pyo ko da we hypertext markup language de matlab da che padi ki web page judi gi. Bya mang da khabar ko che da hypertext markup language mana da de che padi ki kam likal che mang ko دا به موږ ته براوزر کې ښودل کیږي او دا براوزر خپله چې دی دا یو میکانیزم دی چې د دې د ایچ ټی ایم ایل ټول کوډ دا پیژني چې مطلب زه پکچر ورته خیم نو دا وایي چې دا پکچر دی دا ویډیو دی دا آډیو دی دا څه نه دی چې مطلب د دې کوډ موږ لیکو او براوزر یې ونه پیژني چې دا څه شی دی یعنی د دې شاته چې کوم میکانیزم دی هغه د دې ایچ ټی ایم ایل کوډ هغه براوزر ټول پیژني یعنی براوزر یو سافټویر دی چې کوم د ایچ ټی ایم ایل دا کوډ من ته ټیسټ کوي چې زه هر کار کوم نو دا به زه په براوزر کې ګورم بیا موږ دا خبره کوو چې آل ادر ویب پروګرامینګ لانګویج آر امبیډډ ان پی ایچ ایم ایل مطلب تاسو چې سبا ته سی ایس ایس کاروي جاوا سکرپټ کاروي پی ایچ پی کاروي نو کچیر ته تاسو ایچ ٹی ایم ایل باندې پوهه نه وسی نو تاسو هغه پروګرامونه نشي کارولی صحیح ده زه د ایچ پی ایچ پی کوډ چې کوم زه بغیر د ایچ ٹی ایم ایل کوم خو که زه مثال یو فارم جوړو ما یو سټوډنټ رجستریشن جوړو ما لکه موږ دا ویب سایټونه چې وګورو کانټاکټ پی جی مثال په تور باندې ته یاهو کې وسی یو اکاونټ ساته جوړې نو دا اکاونټ چې ته په یاهو کې تاته دا فارم چې کولاویږي دا ټول په چیش کې جوړ شوی په ایچ ٹی ایم ایل کې خو بیا د دې شاته چې کوم کوډ کوو چې ډاینامیک توړي چې دا د ډیټا بیس ته لاړ شي نو هغه سره یو لاین دوه لاین کوډ موږ په پی ایچ پی کې کوو یعنی خبره په دې باندې کوو چې دا د ایچ ٹی ایم ایل اصل کې د ویب پیج یا د ویب ډیولپمنټ یو سټراکچر یو بنیاد ده په دې کې سکلیټ جوړیږي په دې کې ډانچه جوړیږي په دې کې خاطر جوړیږي په دې نورو پروګرامونو کې ډیولپمنټ او کار مخته کیږي نو هغه سٹارټ کې زموږ خبره ختمه شو چې دې کې موږ ویب پیج ډیزاین کوو کشور تاریخ چه تاسو گوری پونو نسو نویم کل که دا ویمنس تر اغلا ڈیولوپ شوا او بی تا ری ڈیولوپ ترو سا پوری کی یعنی مطلب اول در که چه دا منس تر اغلا دا سنشو چه مگا اول در که جوڑا شو او سا پوری گوره هر یو لنگویج چه جوڑا شو که پروگرامنگ تا منگلار شو ماشین لنگویج شوا اسیمبلی لنگویج شوا بیسک لنگویج شوا پاسکال وی کوبول وی پوٹران وی بیا سی سی پلس پلس جاوا مطلب ایس پی دا سی ڈیولپمنٹ کی گی ورس تر بلی مخ کی سپارشی کی نو دا وی کنو نسو نیویم کی اول در که دا منس تر اغلا بیا چه کم ورژن جو شو آگا 4.0 اول ورژن چې جوړ شو بیا 5 شو نو تاریخچه سره زمونږه کار نشته دی خبره کو په ایچ ٹی ایم ایل او ایچ ٹی ایم ایل از ا سټیټک ویب لنګویج مونږه بلان درا شو اخر سر کې مونږ یو خبره کړې ده وای ټایپ اف ویب سایټ دلته به پوښ شو چې باغي خبره وای مونږ دوه رقم ویب سایټ لرو یو ته مونږه سټیټک ویب سایټ وای یو ته مونږه ډاینامیک ویب سایټ کدا هر سو په هر څه کې جوړي لکه مطلب مونږه سټیټک ویب سایټ لپاره چې خپل کورس مونږ کم کوو لکه مونږه ایچ ٹی ایم ایل کوو سی ایس ایس کوو دا مونږه سټیټک ویب سایټ لپاره کوو ډیولپمنټ پکې نو شو کولای ډاینامیک ویب سایټ چې دی ایس پی ډاٹ نیٹ دی پی ایچ پی مای سیکوئل دی جے کیوری دی جاوا سکرپټ دی نور څه شی دی تاسو کولای دی سی ایم ایس بیس دی جملا دی ترپل دی دا سی نور دی او بنسور زی جاوا دی په دې ټولو کې تاسو کولای شئ چې مطلب ویب سایټ یو ډاینامیک جوړ کړي نو موږ ویو کنه اوس چې دلته د خپل سلایډ ته موږ راځو په دې باندې چې اوس موږ خبره کوو چې را د ایچ ټی ایم ایل از ا سټیټک ویب پیج لانګویج یعنی دا یو سټیټک ویب پیج لانګویج ده سټیټک ویب پیج لانګویج نو مطلب دا دی چې په دې کې ډاینامیک کار نه کیږي
لکه مطلب دهنا مکار داده چه یو کار پر رن حالت کی وکی execution time کی وکی لکه تاسو په سی پلس پلس کې پروگرام رن کړی دی یو ویریبل ته موږ مخکې نه ویلیو اسائن کوو چې ای ته یو ویریبل ته مطلب یو ویلیو ورکو چې ای ته د شل شي بي ته دی رن حالت کې ډایرکټ ریزلټ راکې رن حالت کې موږ ویلیو نشو ورکولې چې رن حالت کې ورکو هغه ته موږ ډاینامیک پروگرام وایو راځو د تخپل خلاص خبره کوو په HTML کې چې دی سټرکچر جوړیږي لکه مطلب دا وګورئ چې یعنی دلته به هیډر راځي دلته به نیویګیشن بار راځي دلته به سایډ بار راځي دلته به فوټر راځي او په HTML کې دا کار کوي بیا چې سبا موږ سی ایس ایس کوو سی ایس ایس کې به دا خلا ورکو ورته اما د HTML به وی په HTML ته موږ دا ډیزاین او دا خلا ورکو من به په HTML کې چې دا موږ کولای شو شو تک سیو دی انسان د پاره موږ وی باډي جوړو یعنی مطلب د ویب سایټ هغه خاطر موږ په HTML کې جوړو نور کار به موږ نورو کې کوو او په سی ایس ایس کې به موږ داسې خلا ورکو لکه ټول د موږ د درس هغه سلیډونه چې څونه تاسو مطالعه کوي مطالعه کوي اصلي خبرې ته دلته راځو زمونږ به فوکس په پریکټیکل کار باندې ډیر وي نور په دې کې سنشت راځو خپل کورس کانټینټس ته که باغې د څونه خبرې وکوما مطلب بیا خپل پریکټیکل کار ته راځو موږ کورس کانټینټس دلته چولې دي دا ضرور نه دی چې ما ګوره دلته سلی کلی ته وایي چې مطلب استاد نه سپاتې شو نه اوس په دې کې موږ سره داسې څه نشته دي لکه اوس که زه پریکټیکل کار ته لاړ شم صحیح ده دا ما ځان دپاره لیکلي چې زه باید داسې لاړ شم مثال د ورځې دوه کار او درې کار نو ټول په یوه هفته کې موږ دا کورس کوو یعنی دا زمونږ هغه ایچ ټی ایم ایل کې به موږ په دې ټیکس باندې غږیږو بیا چې موږ دې باندې کار کوو زمونږ ذهن ته موږ راځي هغه بلته موږ کوو په دې کې موږ ویب سایټ جوړو لکه ویب سایټ به جوړو کیبل پتلو باندې ایچ ټی ایم ایل پتلو باندې ډیف پتلو باندې دا کارونه ټول پکې راځي کله چې تاسو بیسیک یو چاته کار کوي از ا ټیچر مطلب ته سبا یو چاته ایچ ټی ایم ایل خو هغه خو نه پویږي تاسو خو صحیح ده اوس یو څه کانسپټ لري کسلو کې مطلب سل پیسه نه لري شل پیسه دی لري وی ریکوایرمنت څه شی دی اوس ته چې ایچ ټی ایم ایل یادې یا ویب ډیزاینینګ یادې به ته سړې په کوم اصول برابر دی ریکوایرمنت وایدا دی چې هغه وی بیسیک علم یا نالج ولري د کمپیوټر په اړه د انټرنیټ په اړه یعنی مطلب انټرنیټ او پیژني یو اکاونټ تسولی یو اکاونټ اساس کې موږ ټول کار دی چې انډر سره دی بیا د دې لپاره چې تاسو کوم پروګرام یوز کوئ یعنی مطلب دا دی تاسو چې نه دوست تاسو د ایچ ټی ایم ایل کوډ کوم لکه پروګرامینګ کې موږ یو کمپایلر ولرو انټرپریټر ولرو څه به ټول ورچې موږ کار وکړو و تاسو نوټ پیډ استعمالول شي نوټ پیډ پلس پلس استعمالول شي ریویور استعمالول شي ډیر نور سافټویر دی ویژوال سی پلس پلس په نام باندې دی نورې به هم راوتی نورې به هم وي دا ضرور نه دی چې یو سړی په یو ورژن کې کار کوي بل مطلب به د کوډ د ټولو یو شی یعنی ته چې کم کوډ دلته کوي په هغې کې به هم کار کوي په هغې کې به هم کار کوي نو دغه ایډیټر تاسو استعمالولی شي بل براوزر دی وایي براوزر ټو ویو د آوټپوټ سچ از ویزولا فایرفاکس وایي دغه براوزر یې ګوګل کروم انټرنیټ ایکسپلورر چې څونه دي وایي په ټولو باندې تاسو کار کولی شي خو بعضې لیټس ورژن چې سو نه مطلب با دې ایونت زمون کار نه کیږي د پاره به جیګ ورژن چې هر څه سپورټ ولري ځکه موږ په اوله کې خبرو کړل چې براوزر د ایچ ټی ایم ایل ټول کوډ باندې پويږي چې مطلب دا ټیک دی مطلب ادا دی دا ټیک دی مطلب ادا دی لکه څنګه چې موږ پروګرامینګ کې کار کوو کمپایلر ته معلوماتي چې هغه مطلب بشیل لګوي چې چینج ای چې هغه کته دی نه دی یوزر دا مطلب دی دې نه بيته دار اخلي نو دا براوزر خپل یو سافټویر دی which is used for preview of a page وې دې انټر د دې ټیسټ کول د لپاره چې تاسو کار کوئ نو براوزر باندې چې هغه هر یو تاسو کار کولای شي لزمنګ ټاپ اپ ویب سایټ کی خبره وشوله نور په دې کې سنش تزمنګ دا تیوري ګور ډیره زیات نه دا نه ته تاسو به براوزر او پیج نه ویب پیج او پیج نه ویب سایټ او پیج نه یو ار ال او پیج نه پات او پیج نه هغه باندې موږ کار شوه د موږ مطلب فوکس به په دې باندې چې موږ لکه زه درې ورځې سلور ورځې لکه بیسیک دا کار کوم نو هغه باندې موږ پوي کې زمنګ دې سره کار نشته اوس موږ راځو خپل دغه دې ایچ ټی ایم ایل کوډ خو زه چې تاسو ته دې ایچ ټی ایم ایل کوډ کوم زه به ریویور کې کوم زه که ریویور کې تاسو په مستیک سره نه مخ کېږم ما د پراپرټي دی یاد نه ودی او زه تیر زما مطلب موږ یې دوه تیر نه خو مطلب کار باندې کم وخت کې لږ زیات کار کوم ګوري تاسو په ټولو کې رد کړی دی کلم چې تاسو کار کوي نو اول به تاسو خطرې قدا دی لکه اوس خو بیس دی اوس ما یو کلاس ته کلاس اخیسته نو ایچ ٹی ایم ایل به ورته کار کوم غو ویل چې را ایچ ٹی ایم ایل د پاره چې کوم سټرکچر لرو لکه هر شی د پاره یو اصول شته دی پروګرامینګ د پاره شته نو موږ ویل چې اول به تاسو سوال کو بیا سوال کو بیا نو اخره کې چې موږ د خپل پیج سیف کو ایچ ٹی ایم یا ایچ ٹی ایم ایل سره به سیف کو چې په ایچ ٹی ایم ایل کې کار کو سی ایس ایس کې به خپل خبرې دی جاوا اسکریپ او پی ایچ پی کې خپل دی نو هغه ما په سراغ یو وسط ما خو دا ویب سایټ
کیا سٹرکچر ورم نہ کہ صرف یو لیکلی کڑی ما نام اس خان مطلب دا سی وشی کڑی و اس ٹیبل سره سیف کړه دا خو بیا مو ویب پیج کې سیف شو نو ما ته خو ایرر نه کړ نو ما له سید ته ته ایرر نه کړو تا ما له کومه پکې دا سی ویب سایټ ما ته جوړ کړ چې توسه چې ایرر نه نه کړ نو دا خو مکمل ویب سایټ نه دی نو دلته چې من کم طریقه یادو کم بیس یادو دا به تدې ته نه وای لکه وزن چې فولډر جوړو دا به ستا په ذهن کې ځکه ته ما سره مکمل کورس کې نو چې ته مکمل کورس کې ته به تا اصول باندې ذات بلد کې اگر طریقہ بہتو پیجنے نو مگوئی چھے کلا منگا کوڈ کاؤ دی ویب ڈیزائننگ بہت یو فولڈر بولے رو باغی فولڈر کی بہت منگا ہر سنم چھے ورکاؤ اگر منگا خپلا پاکا دے ما ور تا ورکا HTML لیکچر با دی کنے دے کلا چھے تاسو بیا منگا با زمن کورس کشتا دے مثال پا تاور باندے ما دیر ویب سائٹ ہونا جوڑ کردی دانا دے چھے یاو دوا خیر زرگون شاہ استاز تاسو ٹول مانا خب پیجنے دشپک کالو رئی سے ما سرا کار کئی خواغه تزه د خپل ځان له ډیره غور کوم په سو وجه باندې چې هغه دروغ نه وي هغه کې خیانت نشته شاګرد ته ډیټا هایډینګ نه کوي لکه مطلب داسې کار ما ته کوي د دې ویو اورر زې لکه مطلب مسئول دې ما داسې کار ما ته کوي چې خپل دې ته د فکر نه کوم چاله کوي نو ډیولپمنت ډیر کړه ټول ویب سایټ به خو لکه تاسو ته ضروری ویب سایټ جوړول نه ټول نه مطلب دې اپلوډ کول وستا ته وي چې ډومین نیم څه شي دی ویب هاستینګ څه شي دی دې سی پینل څه شي دی یو ویلی یو عملی کار کولی نو اکثر کسان چې تاسو ولته کار کوي نو هغه وی چې په مارکیټ کې دا یوز کیږي په مارکیټ کې دا نو زیاتره مشکلات سره تاسو مخ کیږي اوس دا سره دا د کورر کمپیوټر ساينس تخلاص شوی مخ کې ما شاګرد خو چون د سافټویر رشته نه خلاص شوی اوس ډیر مشکلات سره مخ دي ما سره پروګرامینګ کلاس کې نه ته اپ چې کورنټډ کې نو ما ورته ویلی دې کلاس کې کېره ځکه هغه پروګرامینګ دلته پریکټیکل امپلیمنټیشن ته کولای شي چې سبا فارغ شوې نو تاسو ډېر مشکلات سره مخ کیږئ ځکه زه خپله نګران کمپیوټر ساینس ته فارغ هم څلور کاله کیږي هغه سخت چې په تاسو دا تیریږي او روانې دي څه تیرې شوي دا به ما وخت تیرې شوي دي دې مشکلاتو سره زم مخ شوی ما کورس ته به لاړم استاد ته به کېناستلم په سر او بر به یې نه پوهېدلو چاره نه وه بل چېرته به استاد نه وه نو مطلب ویب سایټ شته هغه به کوو لکه اوس دا وایي چې استاد زما فیسبوک باندې سایټ جوړوم ما ته فیسبوک جوړ کړه من سره داسې طریقه شته چې من دا فیسبوک مکمل ډاونلوډوم چیکو مکمل کله چې موږ دا ډاونلوډ کو دا ډاینامیک نه ډاونلوډ کیږي سټیټک ډاونلوډ کیږي سټیټک دا مطلب زماده د HTML او CSS کوډ سره ډاونلوډ کیږي نو وګوره موږ چې د ویب سایټ لپاره HTML او CSS ډیزاینینګ کوو دا ډیر سخت دی نو تیار هغه ډاونلوډ او ډیولپمنت ورته 15 منټو کې مثال 15 منټو کې نه خو کا دوه میاشتې نه سي نو 15 ورځې کې په خو به کم شي او لسر دي خو به کم شي نو ډیولپمنت وکاو دا ټول زمونږ راځي پاره به کار کوو خو موږ فولډر جوړ ک موږ وي چیرې مطلب ټیکس ایډیټر چي دي موږ په نوٹ پیڈ کې استعمال ولې شو نوٹ پیڈ ته ډایرکټ تاسو د دې نوم ډاټ ایچ ټی ایم ایل سره سیف کوی ضرور نه دا یاداو پد کوی یا سمپل سټراکچر پکې نن کوم په اړیو کې به موږ پوښو کا سبا تاسو ته دانی نو موږ به د ایچ ټی ایم ایل سٹارټ د سشن اخلو ایچ ټی ایم ایل بلی کو ایچ ټی ایم ایل کې سنسټیټیو نه دا کې سنسټیټیو نه څه مطلب غټو وړو کې فرق نه لري که مثال غټولی کې ته اقبال شاه او وړو کې کلوز کې پروا نه لري پروګرامینګ بیا داسې و چې کې سنسټیټیو که غټ لیکي غټ بکلوز کې او وړو کې لیکي ډیکلیئر چې څنګه کې دینه بعد با دغه ویب سایت چې کوم ویب پیج تاسو ګوري لکه مثال په تور باندې ز خپل انټرنیټ کوي کوم ځکه زمون کار ټول انټرنیټ سره دی اوس یو سمپل کار کوم انګا یو دوه درې یو انټر زرا زم براوزر ته چې بنیاد زمون صحیح شي نو مخ کې ډیولپمنت کې بیا موږ ته مشکل دی خزما انټرنیټ کنیکټ شو ز براوزر ته راغلم په براوزر کې ما ورته ولیک فیسبوک بس سمپل فیسبوک سایت مې ولیک تاسو ګوري دا براوزر دی مونږ ولې براوزر یو سافټویر دی چې کوم زمنګ دا کوډ ټیسټ کوي چې ان مطلب دا ویب سایت اوس جوړ شوی په پی ایچ پی کې دی خو تنا پی ایچ پی کې نه دی کې ایچ ټی ایم ایل یوز شوی دی کې سی ایس ایس یوز شوی فیسبوک ګوره سل پیسل په پی ایچ پی کې جوړ شوی سو پیسل سه بلې چې کوم ګوره نه دی جوړ شوی دلو ویب سایت چې اوس ما ته خلاصیږي بل مې ورکو دا ویب سایت دوه برخې لري یو ته مونږ ویلې شو ټایټل یو ته مونږ ویلې شو باډي دا ویب سایت ګوره لوډ شو د دې په ټایټل کې یو څه ده او نورې باډي کې ده چې ټایټل کې مطلب پسل پیسه ده که مونږ ویب سایت ډیوایډ کو که دو پیسه ته تاسو ورته ورکوي که یو پیسه ورته تاسو ورکوي نو دې دې تاسو ټایټل ویلې شو خو په ټایټل کې تاسو څه شی ویلې
اقبال شاہ سو دانی ٹائٹل کی چھے بھی نہیں چی شے دی پکی نہ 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 دا اس ٹائٹل دے ما مطلب تے نہیں دے یو کوئی لکھ لے ما تا فیس بک دے او بل دے فیس بک سرسنگ کی وائی کا مطلب میں دا دے نور پر ٹائٹل کی سنشتا تا چھ سونے ویب سائٹ دے گوری بس دا دو شے بکی یو وائی کن لری او یو بر ٹیکس لری یعنی نور پر دے کی چھ سونے تا کار کے نور کار نشک سپوش په دې باندې نو زه اوس دلته چې دا دی ویب سایټ د پاره چې موږ سٹارټ اخلو نو موږ به اچ ټی ایم ایل لیکو اچ ټی ایم ایل بعد به موږ شی لیکو هډ به لیکو چې به لیکو هډ به لیکو او بیا به دا هډ څه کو هډ به موږ کلوز کو هډ کلوز ټیک موږ د سیس سره کو لکه دا خیر تیوري کې تاسو ته نو تاسو په پیګي یو لیس دین دی یو ګریټر دین سان دی ته موږ یو نو اوس اوپن ټیک او د کلوز ټیک نه مطلب دا دی چې موږ حد ورته خو اوس تر دې مثال که زه اچ 1 ولي کما او اچ 1 کلوز نه کوم نو دا به تر اخره کار کوي که څو نه ځلې کوي کومه به ټول اچ 1 په اپلای کیږي کلوز ټیک موږ ته کلی کو چې حد ورته وخی چې ته به دین نه تر دې سره پورې کار کوي نو زه در ترانغلم دا سلش به اچو او دین بعد به دا موږ سره کلوز ټیک شي دا موږ سره چی شي کلوز ټیک شي د دې په داخل کې نه دی د دې په داخل کې ما سره وځ دی ټایټل چې له ما سره ټایټل او دا ټایټل ما واپس کلوز کړ اوس که زه په دې ټایټل کې خلا نه زر اعظم بیا ز سٹارټ کوم باډي او دې نه بعد ز باډي کلوز کوم او اخره کې HTML د ټول نه اوله کې اوپن شوی د ټول نه اخره کې چی کیږي کلوز کیږي دای دې دی اغا سټراکچر دی چې مطلب تاسو د HTML د لپاره کوډ کوي په هر ځکه دی بیسیک سټراکچر دی نو اوس موږ ویلې چې دا سیکشن دی باډی نه چې پورته دا کم کار دی دا ټول ریلیټډ ټو دی او دې کې چې اوس موږ کم کار کوو نو دا ټول دا لاندې چې تاسو څه ګوري بس دا ټول دی خو اوس په ټایټل کې چې تور ته ولي کې مثال په تور هر څه چې لیکي www اکثرا چې خلک لیکي وصول دادی چې په ټایټل کې به تا غوول کل شي چې کوم ته په یو آر ال کې لیکل کته فیسبوک لیکي ټایټل کې به تا غوول کل شي چې پیج روټ کې خلک به چې صحیح مې نکلا بس امغه د سایت پات به لیکو نو زه لیکم چې www.erasoft.com مثال زه هم چې دا دی ماته خلاص شي کله چې تاسو دا سیف کوئ فایل ته راغلم او دینه بعد ما سره په ډیسکټاپ کې HTML لیکچر په نامو باندې فولډر دی دا به په امریکا کې صرف کې کزه سبا دی کې پکچر راوړم کوي یو بیا ما ته مشکل نه نو زه دل تراغلم دې ته کزه هر سونو ورکو ما ورته ورک HTML لیکچر 1.htm یا HTML دا سره تاسو ور کولای شئ مشکل نشته پکې دې نه بعد هم سیف کړ نو اوس به واپس دې فولډر ته راشي د خپل براوزر ته وخت چې په دې زه ډبل کلیک کما نو ما سره به سم نه سر په ټایټل کې به ما ته ولي کې چې www.microsoft.com خو اوس تاسو خدا را وسته اوس کزه دا کوډ نه دی نوٹ پیډ سی پلس پلس به څنګه لیکي دلته راغلم ګوګل باید کمزې کې چې تاسو سره سافټویر نه نومن سره ټول په انټرنیټ کې اویلیبل هر څه چې دی انټرنیټ کې داسې وایي چې په ویب ډیولپمنټ کې انټرنیټ کنوی پیسه دا وایم هم کم ده که 50 پیسه دا وایم هم کم ده دونه کومه کې تاسو خو چې تاسو پوه شئ مهم شی دا دی چې تاسو هغه طریقه باندې راشئ نور فرق پکې څه هم نشته دی زه د تور ته لیکم دویم ایډیټر چې موږ استعمالو نوٹ پیډ پلس پلس یا به ما ورته لیکلی یو ډاونلوډ ډاونلوډ نوٹ پیډ پلس پلس څنګه پات را نکو بس دا ورته ولي کی خلاص کلیک کوم کو بده باندې دا وګوره ډاونلوډ نوٹ پیډ پلس پلس ایت افټر درکو بده باندې به کلیک کیسر پر سیټ اپ ایت افټر خندره ډاونلوډ هم نه یو سیکنډ کې ډاونلوډ کی ما تیار نه خسته دی لکه فری دی تاسو سره دوی مې ډیټا دا دی چې تاسو کولی کی کوډ وکړی بیا خپل سپیسیفیک سایډو نشته دی چې مطلب موږ څه سافټویر ډاونلوډ او بیا به کلاس په دوران کې هر سافټویر تاسو په کاری انټرنیټ نه راخسته شي خدا ما سره چې دی په الته تیار زمونږه غل لوټ کیږي سافټویر نوٹ پیډ پلس پلس دا دی د کی مختلف شکلونه دي خپل دی یو هغه شکل لري دا په شکل لري بس دې باندې وکړي کې لنګویج ته وړي انګلیش نیکس نیکس اګری ته سم پکې نشته انسټالیشن کې finish
क्लोज इंटरनेट अगर स्लो देता बरवानी रिकॉर्ड की बाखिर की वो गुरु सही था कंट्रोल ए सर में दा इंतखाब का कंट्रोल सी सर में कॉपी कर रहा हूं दलता पदे की मैं नोटपैड प्लस प्लस खुला हूं पदे की भी आपको भी दा दे स्पेलिंग मिस्टेक के तासर को मत दे दा चीज की को मत के स्पेलिंग मिस्टेक के तासर को मत के लेकिन दलता उस दा बोला मा अमर का कार दलता को फर्क के नशा खोज दी दी के ना दे उस फॉर एग्जांपल जगल तलीकम या टेक जलीकम जोर तलीकम चे इमेज इमेज दासी भी उल्लेख कर सकते हैं मुखो आई इमेज इस्तेमाल हो गलत हमके गुरी मात्र सुर खतरा गए चीज दाटे को इस्तेमाल के नष्टा कहीं ता गलत उल्लेख यानी दे दे नोटपेट और दे दे फर्ज तास्ता से रखें अगर तो हो लतुने ची अलग तास्ता अवेलेबल दी दलता बल पदी की चीज तास्ता कम कार के मिसाल बताओ जोर तलीकम चे एच वन दामे क्लोज कर चीज दलता जोस दालीकम ब्यालीकम मात्र रख पड़े और टूल बार कुलावी یعنی مطلب تصوری کزا هر سلیکم مثال ز آی پریس کما بل س پریس کما ما سره د دې خپل هغه ټول ټیپ یعنی د دې واغې تر منصف دا بل دغه لنونه تاسو ته منظم خېچې ست تاسو باندې په دې کې چې هر سلیکې سه نو خبره نشته بل ازو درېمې ډیټا ته چا غمنګ ریمیور اډاپټ ریمیور ډیر ورشنې دي سی اس 6 سی اس 3 سی اس 4 سی اس 5 فارې چې تاسو واره مشکل نشته خو لیټس ورژنې چې دي 5 او 6 دي چې تاسو په کم کم کار کوئ دا مارا وخت دی کی ولی من کار کوي ګورا اقبال شاه په دې کې ځکه کار کوي چې دا هم سټیټک دی هم سټیټک دی هم ډینامیک دی نو تاسو او بل دا دی چې سپیلینګ مستیک کې پراپرټیانو کې ډیر تاسو په ذهن ته راوړي ګورې क्रिएट न्यू तो बस शिक एच टी एम एल के पी एच पी के एस पी के एक्स एम एल के सी एस एस के जावास्क्रिप्ट के टूल दे आशना وته چې په هر لنګویج کې کار کوي نو تیدو ته استعمالوي شي نو ځکه په دې باندې کلیک کما نو ګوره ما سره کوډ دی سپلټ به خیر په دې کې خبرې کوو نو زه اوس په دې کې دا نور چور زورانو ما بیا دا میټا ټیکس شې دی په دې باندې به کار وکړو مثلا نشته دی ټول به راځي په خپل ځای کې کلوز میکر دا ګوره ما سره ایچ ټی ایم ایل سٹارټ دی هډ دی ښا اوس د ټایټل سیکشن ټول ختم وو په ټایټل کې خو موږ یو دا ویلی چې ویل Come to HTML class. Dama wuli ko paki. Control S tarah mein da save ko pa desktop ki de HTML lecture folder mein kulao ka. Dil tana de padi ki bol khubi da mein dil tara agla ma all extension wa khista. All extension na matlab da de kazo sir dil tano muli kama. Chh par example H lecture one. Bas dot HTML kaum nahi kam de pakhwala khay. اوس کتا خدارن کوي نو دلته براشي دلته وګوره اچ لیکچر 1 دلته مشته دي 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 نیم رن کوي شي او خپل ریمیور کې دلته دا کو دي دنیا شکل چې دی په دې کې براشي کلیک کې په ډایرکټ تاسو رن کیږي دلته وګوره ټایټل کې صرف تاسو راغلې دي دا تر اوسه نه دي ویلکم ټو اچ ٹی ایم ایل کلاس خو اوس آئیکن به په کې څنګه راوړل کې څنګه چې انټرنیټ ایکسپلورر دی څنګه چې فیسبوک دی څنګه چې را دی آئیکن راوړل ټایټل کې څنګه کو نو زه بدل تراشم او پدې کې د آئیکن د راوړلو لپاره ټایټل نه لاندې به انټر کما خو چې دا هیډ کلوز دی ټایټل دلته به زور ته ولي کما چې زه لینک جوړوم چې جوړوم لینک به جوړوم د غلینګ ریلیشن د چا سره زه غواړم لینک جوړول غواړم د لینک ریلیشن سره جوړول غواړم د آئیکن سره د چا سره آئیکن په HTML 4 کې چې و من به لیک شارټ کټ آئیکن چې و لیک ګوره ما ته راغی په دې کې سر پایکن و لیکل دی پیج چې مطلب یعنی دا دا کوم پکچر چې زرا وستل واړم دا د آئیکن ټایټل کې راشي نو بس سر پایکن و لیکي بس نور په کیسه نشتا اچ راپ تاسو مخ کې نوي لیدي سم ویل دي لکه مطلب اچ راپ هایپر ریفرنس یعنی لینک اوس د فش سره جوړول غواړي اګه اکس پر انتخاب کړئ نو زه دا مانی مایس کوم په دې فولډر کې نه دی دوه فریم چې ما سره دی اکس راشي ته سو پن دي دا وکلوز کما دی ایمیج کې وګورو څه شته کې څه نشته خیر ټول راځي سم هغه به کې نشته دی کلوز خپل دام کلوز نه راخوي یو د قدل تما سره په پکچر کې ما سره اس اس دا وګوره دا به زره واخله کنټرول سی سره می کاپی کړل دا می کلوز کړ
او ایچ ٹی ایم ایل لیکچر کی میں پیسٹ کر اس پدی کی اقبال شاہ وی چ استاد تما ته خدا تصویر ام رواخلا اخو تیار جوړ دی چې دام پکې راځي او کنه راځي چې زما به خیدا د زړه شک لري شي نو راغلم دلته او پدې کې مې څور ته ولیک زما دا اول خو کنټرول ډی سره واپس دا بند کو ایچ ٹی ایم ایل لیکچر ته راغلو لکه به دا زوم غټ کو چې خپې پوي شي زمنګ دا لوگو چې دی لوگو ډاٹ جے پی جی ایکسټنشن ما دی براوزر اغه فولډر اپشن نه لو زم چې دا لوگو دی راشي ښه نو راغلم دلته او پدې کې ورته چې لیکم لوگو ڈاٹ جے پی جی او دینا بعد پتا کلوز کو ہی سمجھتا لنک ریلیشن جوڑا ول غاڑم دی آئیکن پر شکل دام زکہ ولی کہ چ ٹائٹل بار کی دی آئیکن شکل بنی دا خود شی نو فل پکچر او اگین بعد ایچ راف از ایکول ٹو لوگو ڈاٹ جے پی جی کنٹرول اس سرم سیف ک راغلو براوزر تخپل اس چیز پدی بنی کلک کوما ما تران رہے دا براوزر سپورٹ نہ انٹرنیٹ ایکسپلورر ورلڈ ورژن دی نو اس دی دا پارا می دا کلوز ک او دا ودی دینه منیمایز ک خپل فولډر تراغلم لیکچر 1 فایرفاکس کې مې اوپن ک دا به کلوز کما یو ریفرش به کما په دې کې کوم را نه شي لینک ریلیشن از ایکوال ټو آئیکن ایچ راف از ایکوال ټو لوگو کنټرول اس سیف کړم دی شو ایس خبر نشته راضی به دا وګورې تاسو خیر بل یو سر راخلو تاسو پینجی سس خو نه اخلي نه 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 ټول اخلي ټول در تر وړم ایچ ٹی ایم ایل هیټ ما خو دې کې څه کلوز کړ چې سمې خراب نه کلوز کړي ټایټل ټایټل کلوز لینک ریلیشن از ایکوال ٹو آئیکن ایچ ٹی ایم ایل از ایکوال ٹو لوگو ڈاٹ جے پی جی مسئلہ پر کتنا چل نہ چیز ٹائٹل کے لیے اگست ہے نہ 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 پروا نہ لری نہ اس پروا نہ لری دا دا یہ پکچر ہوتا سین کو دا بلم چے لوگو دے نو دا پی این جی سر دے پی این جی کنٹرول ایس سو رائٹ کلک سیو دا کنٹرول ایس ربا دے وقت کی سیو کی گنا یو ریفریش کی چلا لیتا کنٹرول اس سره سیف شو نو لینگویج کی مسئلے بیر تے اوس بدلو اقبال شاہ وګور ورتا دا ورته واپس چیا کوما جے پی جی نو کنا من غلط تل تل لگولې لکه غلط هم دا کړی دا جے پی جی چیرته دا جے ایف دے نو غلطی دا کړی دے چی دے دا جے ایف دے ګورې کنا دې ته ځلې کوم جے ایف نو هم چې څنګه چل دے کنٹرول اس سره سیف کو براوزر تراغلو ریفریشنگ کړ دا ګورې راغلی اوس دا وی چې استاد پکچر راوخل چې پکچر څنګه چل دی راځي کنه پکچر اول وګوره چې د دې ایکسټنشن څه شي دی ډبل ای جے پی جی دی ګوره ما دا هم دی په خاطر ایکسټنشن ورته شو کړی دی چې موږ نه غلطي ونی شي خو بیا غلطي به کیږي جی جے پی جی کنټرول اس آفری راغلو دلته ګوې دوی ورته یو خبر بل یا ساتي دا سیف هر څور ته خپل اچس کې ګوره ټول پکچر پورا خې اچ ٹی ایم ایل کې خو ورته قابل د خپل نه ګدا خو هیڅ سیکشن دی کنه ګوډي سیکشن نه دی کنه په هیڅ کې اٹومیټیک هر څ خپل اچس کې خو تاسو به دسه نه کوي ته کدا بیا په سیف ډور راځي لکه ته به دا خپل چې اچس کې خپل جوړ کې فوټوشاپ کې به طریقه خې نو زمنګ په ټایټل سیکشن کې نور څه نشته بس دا ته خبرې دي نور پکې هیڅ هم بیا هغه خو صحیح ده چې موږ ورته پی ایچ پی کوډ دلته لیکو جاوا سکرپټ کوډ دلته لیکو نورې خبرې به بیا پی